بسم اللہ الرحمن الرحیم پرون پا 9/3/2021 باندے با وقت قریب 2:30 بجے دے چینہ روڈ فرید اللہ شاہ ولدے فیروز شاہ اگر راغ تانے تا اگر رپورٹ کو دا خپل لور دا امن فرید متعلق چیر امن کرا داغی فرشتہ باندھے کورتا دا شیرپونا سے زنانہ راغلے داغی رشتہ وختلا منگوتوی چی چونکہ دا دی منگنی مخ کے نا دا علی نواز نومی الک چکم دا دے دا ترور زوی دا اگر سر شوی دا پتا غی باندے اگو واپس لاری بیا دا زنانہ چکم دی دا رپورٹ کنندہ مطابق اور واپس رالی دغتا زمونږ وره وټه کو چیرې مونږ لګي وبره کې د وبو په بانا باندې د جنرال د کوسی ته او وی چیرې د دې په زور باندې گاډی ته وخی جوړه کله به بلیک کلر اکسلای یادول کله به یلو کلر الټو یادول د دغه ریپورت حواله سره مونږ سره ای پی آر رجسٹر شو ڈی پی او صاحب 400 پای باندې سخت ایکشن واغسته ڈی ایس پی تنگی محمد اسحاق صاحب او ماتا انویسٹیگیشن سٹاف تھا پدی کی او ٹاسک حوالہ شو ددی مغوی دا ریکور کے دو متعلق سائنسی بنیاد باندھے پدی باندھے کار شروع شو چکم انفارمیشن ہو آغا پا علاقہ کے یو اسی نیٹ ورک ہو منخپل پال کو ہر قسم طرف تر دے کے رابطے ہو شولے بیا پنی مشپا باندھے مدعی راغ او آغا سکسان نمونہ یاد کل چ پدی کی یو ذیشان ولد داؤد شاہ سکنا ترناب دے یو عبدالقدیر دے یو اظہر دے کے دا یو دوت مانزو اسیدون کے دے اور دا بل چکم دے دا دا رجل اسیدون کے دے دا دوی ہلا پہ باقاعدہ دعویداری اکڑلا عدالت کے 164 ریکارڈ شو پدوی باندھے چاپے او لگے دے دا چاپو دوران کے معلومات شو پتہ کے دوران کے چیئر انفارمر ہوئے چې دا جنہیں سنا سا وقت چکم دے پشاور یا اسلام آباد تا وتو والا دا او پکم کالج کے چدا دے سبق نوخار روڈ باندھے نو آغذے کے چکم دے دی موجودگی دا ہمرا لیڈی کانسٹیبل انویسٹیگیشن افسر محمد امین خان سرد دلاڑو چمنگو قتل بالکل دا جنہیں آغذے کی موجود ہوا اگر پخپل بان دا بیان کی چیزیں دا کور نپ زبردست بان چانیم بوتلی پخپل مرض بان دا کور نتلیما کم الک سر چما منگنی شوی دا زباغ باندھے ناراض ہوں خپل تعلیم جاری سا تل واڑم پدغ بنیاد بان چکم دینو دا دی ریکوری اوشولا تفتیش کی چکم دینو اصل حقائق پمہ تراضی کہ الکان گناہگار شو بالکل ہوئی تب سزا ملاوی گی کہ بے گناہی رالا داغی بے گناہی با پپرنٹ باندھ راضی اب بجرم 365 چونکہ چاہتا علم نو چ آیا دے دا واد دا پارا اغوا کرے دا کس دا پیسو دا پارا تاوان دا پارا اغوا شوی دا نو سمپل 365 لگی دلی دا اب آغا چکم دے نو دا تفتیش دوران کے پتہ لگی چاہے حقیقت یا من غلط مدرال زخپل مرضی باندھ رو تلے ماں مان چا زور داغا نہ ہو خپل باندھ رو تلے پل فرینڈ کر لاڑم الطا غی سر معاش پوکڑا نمونگا دادا او چی مونگا بایوز ایڈمیشن کو پشاور کے التبا ہاسٹل کی اگر ما سر الت ایڈمیشن کو چی مونگا نن لاڈو ایڈمیشن لینا الت چی ماں مر گرے وا آگے کر لاڈو پا مونگ نا وقت شو نو بیا چھٹی شا ہے آگے کالج نہ بس مونگا واپس بیا کورتا رات لو وہ چاہ بچے ما پشاور کے ایڈمیشن کو دیمال ایڈمیشن نہ کو بل داد چی تی چې مال چا سره منګنی کړي وا هغه زمانو قبول مطلب دی خپل ځان د غره پاره کړو هغه زمانو قبول زما ور سره سره غانو او زه خپل استوري د پاره چې کم دی ضرورت دی په ما باندې استوري نه کولا زه په خپل کالج آی ایس ایم ایس کې دی داغه نظر اواړو لم سرکاري ته مطلب ته چا تخول نه زه خپل باندې تعلیم